از ځوان میډیا پینل ګانو قدرمن دوه کوټونکو یو ځل بیا هر کله از ځوان میډیا پینل چې کوم لایو ترانسمیشن دی د پی کې 22 چې کوم ګینتی دا هغه روان دا او تاسو موږ لایو چې کوم ډیر سي هغه درکو نو اوس با بریکینګ نیوز دا دی چې کوم 75 پولیس سټیشن دی دا هغه رزلټ راغلی دی ځوان میډیا پینل ته تصدیق شو دا 45 چې کوم رزلټ دی هغه تاسو پر موږ شریکو ځوان میډیا پینل چې کوم رزلټ دی هغه باسه صورت تصدیق شو دا بالکل رښتیا نه رښتینی رزلټ دی کم چې اوس 45 راغلی دی د دې مطابق نو د 75 پولیس سټیشنو تر اوسه رزلټ راغلی دی 75 پولیس سټیشنو رزلټ راغلی دی 75 پولیس سټیشنو کې چې کوم دی د ان بی چې کوم امیدوار دی محمد نثار باز هغه چې کوم دی خپل لیډ برقرار ساتلی دی او تر اوسه 10,060 ووټونو سره نثار باز چې کوم دی هغه د ان پی چې کوم امیدوار دی هغه په اولنی پوزیشن باندې دی 75 پولیس سټیشنو حلقې راغلي دي 91 پولیس سټیشن دي ټوټل 75 پولیس سټیشنو چې کومه نتیجې دي هغه غلي دي تر اوسه په هغه کې محمد نثار باز چې کوم چې دی ان پی امیدوار دی 1,060 ووټونه تر اوسه پورې ترلاسه کړي دي او په اولنی پوزیشن دی دغه شان که په دویم پوزیشن وګورم د جماعت اسلامي چې کوم امیدوار دی عبد خان هغه دویم پوزیشن باندې هغه شان دی چې مخکې چې کوم رزلټ شیر کړی وو او هغه کې 67 پوزیشن باندې چې کوم رزلټ وو نو هغه کې هم عبد خان چې کوم دی هغه په سیکنډ پوزیشن او اوس چې کوم بل رزلټ راغلی 75 پوزیشن چې کوم رزلټ راغلی نو هغه کې هم عبد خان چې کوم دی هغه په سیکنډ دی هغه محمد نثار باز په دویم پوزیشن باندې دی 8,770 ووټونه ترلاسه کړي 8,770 ووټونه ترلاسه کړي او په دویم پوزیشن باندې دی نجیب خان چې کوم دی کم خیا آزاد امیدوار هغه تر اوسه چې کوم دی هغه ډیر یو غټ چې کوم دی زبداو ما چې هغه پوزیشن څلورم پوزیشن خو راغلی دی دریم پوزیشن ته دریم پوزیشن ته راغلی دی دریم پوزیشن چې هغه چې کوم ووټونه دي هغه 8,127 ووټونه دي 8,127 ووټونو سره نجیب خان چې کوم آزاد امیدوار دی هغه په دریم پوزیشن باندې دی دغه شان په څلورم پوزیشن خبر وکم نو د پی ټی آی چې کوم امیدوار دی د سنی اتحاد کونسل چې کوم ټیکټ باندې دی الیکشن کاو دغه 4,888 ووټونه دي 4,888 ووټونو سره چې کوم د پی ټی آی امیدوار دی رحمت الله هغه په څلورم پوزیشن باندې دی او رحمت الله څنګه په کېدل چې رحمت الله با چې ولنه پوزیشن دی نو سیکنډ پوزیشن با خامخا په دې الیکشن کې دغه چې کوم د پی ټی آی چې کوم دی هالډي دریس ووټونه چې کوم دی پی ټی آی ګټلی دا څنګه کوي مینه سیټ هم د پی ټی آی یو حمایت یافته لږ بده ومه چې اوس وخت کې بدې الیکشن کې حمایت یافته او ایم ان اے کوم مبارک دی خان تیرې هغه هم د رحمت الله چې کوم دی بدې الیکشن کې هغه سپورټ کول هغه کړو او هغه ته چې کوم دی آزاد امیدوار حبیب ګل چې کوم دی هم کینه ولې رحمت الله دې دین کې په څلورم پوزیشن باندې دی او تر اوسه چې کوم دی 75 پونې سیشن رزلټ راغلی دی نو بدې کې کزه دا وګورم نو سخت مقابله روانه ده تر اوسه کانټیدار مقابله روانه ده د بیت خان او د محمد نثار باز کوم چې د ان پی امیدوار دی او محمد نثار باز کوم دی هغه د سٹارټ ټیکس کله سٹارټ شوی دا ولینی پولیس سټیشن ته تر 75 پولیس سټیشن پورې تر اوسه پورې کوم رزلټ راغلی دی نو په 75 پولیس سټیشن کې تر اوسه چې کوم دی هغه ټاپ پوزیشن دی چې کوم دی اولنی پوزیشن هغه برقرار ساتلی دی که زه وګورم دویم پوزیشن نو دویم پوزیشن عبد خان په دویم پوزیشن باندې دی خو عبد خان دا دی چې نجیب خان کله دویم پوزیشن ته راشي که زه وګورم نو چې کوم د 50 پولیس سټیشن رزلټ مونږ راغلی نو باقي نجیب خان چې کوم دی هغه عبد خان شاته پرېښی وو او دویم پوزیشن ته راغلی خو اوس وګورم 75 پولیس سټیشن کې نو هغه عبد خان چې کوم دی هغه په سیکنډ پوزیشن باندې دی عبد خان چې کوم دی 8,770 ووټونه دي داسې کوي نجیب خان زه وګورم نجیب خان 8,127 ووټونه دي په دریم پوزیشن دی نو دومره فرق نه ستړي د دوانو کو زه وګورم خو محمد نثار باز لاړ نو هغه ډېر لیډ اغستې دی په ټاپ پوزیشن باندې دی په ټیم کې 1,675 پولیس سټیشن رزلټ راغلی دی که زه وګورم نو دا پی کې 22 کوم دی نو په دې باندې دا ټوټل پولیس سټیشن چې کوم دی 91 پولیس سټیشن او 91 پولیس سټیشن کې تر اوسه د 75 پولیس سټیشن رزلټ راغلی 75 پولیس سټیشن کې چې کوم دی ان پی امیدوار دی محمد نثار باز هغه په ټاپ دی که زه وګورم نو ان پی چې کوم دی په صوبایي اسمبلی کې هغه یو سیټ هم نشته تر اوسه یو سیټ هم نه دی ګټلی نو په چرته نثار باز دا سیټو ګټي نو ان پی په صوبایي اسمبلی کې دا ولنه چې کوم دی ممبر شي کدا چې جماعت اسلامي هم وګورو جماعت اسلامي هم ممبر نشته په صوبایي اسمبلی کې
نو کابت خان راشي نو صوبایي اسمبلی کې به هم د جمعیت تنظیمي ولنې ممبر راشي داسې کې نجیب خان ډېر آزاد امیدوار نو مقابله چې کوم دی روانه ده تر اوسه د محمد نثار عباس عابد خان او نجیب الله خان د دې ترمنځ روانه ده که زه وګورم نو درې چې کوم امیدواران دي درې وڼه هغه دې ټیم کې په دې مقابله کې دي که عابد خان دی هغه هم په مقابله کې دی نجیب خان هم په مقابله کې دی د محمد نثار عباس په مقابله کې دي که وګورم نو د کوم بوټونه دي نو هغې هم دومره هغه نشته او تر اوسه چې کوم پولیسټیشن دي نو هغه هم لا پاتې دي تر اوسه پاتې دي تقریبا دغه سوله پولیسټیشن اوس پاتې دي سوله پولیسټیشن کې چې کوم دورفته د علاقې دي مطلب که زه وګورم چارمنګ شو په پیکې بایس کې چې کوم حلقې دغه دي د پولیسټیشن دي نو هغه چارمنګ دی دورفته د علاقه ده داسې که نور داسې زه وګورم دی خو ډمډولي سایډ چې کومې علاقې دي نو نږدې چې کومې علاقې دي تر اوسه د خار صدیق آباد دا قلعه خوا داسې چنډۍ موړ او نور چې کوم لوی سم شو د دې غونډو رزلټ تر اوسه راغلی دی تر اوسه رزلټ کې چې کوم دی محمد نثار عباس چې کوم دی په ټاپ پوزیشن باندې دی او هغه تر اوسه که وګورم نو دا ما چې څنګه شروع کړې ویل چې د اولنۍ پولیس سټېشن نه والا تر د 75 پولیس سټېشن پورې هغه ټاپ پوزیشن چې کوم دی هغه برقرار ساتلی دی 1006 سیټونه تر اوسه پورې ترلاسه کړي دي که دغه سیکنډ پوزیشن باندې وګورم عابد خان چې کوم دی 8770 روټونه چې په دویم پوزیشن باندې دی داسې که نجیب خان وګورم 8127 روټونه تر اوسه ترلاسه کړي دي نو لمحه به لمحه اپډیټ چې کوم دی دغه به د کو چې موږ نو نن ټرن اوټ چې کوم دی ډېر زیات کم وو ګرمۍ وجه هم کېدی شي داسې د بدامنۍ وجه هم وه او که زه وګورم نو د بار بار د الیکشن کولو وجه هم وه چې یار درېیم ځل شو خلک وایي چې یار ستړي شو بس چې وټو اچو دغه د ډېر خلک چې مسافر هغه را هم د الیکشن لکه مخکې زه وګورم نو په ډېر مسافر چې کوم دي کوم چې زموږ ډېر مسافر دي نو هغه په پېښور کې وو داسې په راولپنډۍ کې په لاهور کې په کراچۍ کې نو زموږ د باجوړ چې کوم ډېر خلک دي نو هغه بهر دي د باجوړ نه که موږ وګورو چارمنګ ډېر خلک دي هم دغه په پېښور کې کاروبار کوي که صدر ته لاړ شي نو هلته هم د چارمنګ هر یو دوکان لري نو ته به چارمنګ کستا سره ملاوېږي نو چارمنګ والا ته ډېر داسې که راولپنډي داسې نور چې کوم د پاکستان علاقې دي د ملک نه بار هم ډېر ډېر د پی کې پیسې کوم خلک دي نو هغه ډېر زیات وو نو که زه دا وګورم نو ټرن اوټ چې کوم دی هغه ډېر زیات کم وو زه چې کوم پولیسټیشن ته تللی وم ما په خپله باندې وکتل نو ډېر زیات کم راغلی وو کوم خلک چې وو هغه د اوټ اچلو دپاره که زه موږ وګورو نو د زنانو چې کوم پولیسټیشنې وي ما د صدیق آباد ته وکړه داسې د خار ده نو ډېر زیات کم وو ځکه که دا مثال د صدیق آباد او د پاټک د چې کوم دي مرکزي دي کې د نورې الیکشنې هم کېږي نو زنانه چې کوم ټرنو دی هغه ډېر زیات دي خو دا ځل هغه ډېر زیات کم وو نو ځینې مالې امید ده چې زنانه ډېر زیات په کم تعداد کې دي الیکشن ته راوتې وي اچلو ته راتې راوتې نو دا ده چې الله دې وکړي اوس چې کوم د ګینتۍ عمل دی څنګه چې د پولینګ عمل په خیر سره سرته ورسېږي وګورم نو ډېر بهترین الیکشن شو ډېر په ښه انتظاماتو کې که څه وګورم حکومت الیکشن کمیشن هم ډېر ښه انتظامات کړي او دا وه چې یو سټېشن پولینګ سټېشن باندې بدنظمي راغلی وو خو دا راځي الیکشنو کې خامخا او نور چې کوم د ګینتۍ عمل دی نو هغه اوس روان دی الله دې وکړي د ګینتۍ عمل هم په خیر سره سرته ورسېږي او ناخوږواره واقعه په دې کې رانی شي او په خیر سره چې کوم د خپل سر ته ورسي نو اوس بریکنګ نیوز دا ده چې محمد نثار عباس چې کوم دی د ایم پي امیدوار هغه په اول پوزیشن دی رته په دویم پوزیشن باندې د جماعت اسلامي چې کوم امیدوار دی عابد خان په دویم پوزیشن دی نو لمحه بل لمحه اپډیټس به درکړو تاسو ته چېرته ځئ ما د حزبان میډیا پینل سره وځئ تاسو ته به چې کوم دی لایو کوم اپډیټس دي هغه به درکړو زموږ چې کوم سټوډیو دا دی نه بل لایو تاسو ته اپډیټس درکړو تر اوسه چې کوم ریزلټ دی نو په هغه کې محمد نثار عباس د په ټاپ پوزیشن باندې دی او دا بریک نیوز دی زو یو لنډ شان د میتا د مباخلو او رینا پرد پر ازو چې کوم د ریزلټ دی هغه تاسو ته وخت په وخت وړاندې کوو د حزبان میډیا پینل سره وځي تر دې ما او ریزلټ تاسو ته درکړو ان شاء الله.